السلام علیکم. یو اهم ترین ډیولپمنٹ انډیا او امریکای د یو بل سره د دفاع معاهده ساين کړل، ډیفنس پیکټ ساين کو. ګوره د دوه تعلقات د یو بل سره خرابو کنه. د انډیا او د امریکای تعلقات د 2025 د سٹارټ نه کافي د یو بل سره خراب شوي، تر دې حد پورې راغلی چې انډیا یې ته مجبور کړله چې تقریبا 9 کال بعد نریندر مودي وکړو د چاینا وزټ، چې اوس د چاینا سره سهاره واله دونه تعلقات خراب شوي. خو تاسو ته ما دا بار ویل، زما په هر لیکچر کې دا خبره به تاسو ته ما د دې سره کوله چې دا تعلقات چې کوم خراب دي دا صرف ارزي د ټرمپ د وجنه، د هغه د اډمنستریشن د وجنه، د نریندر مودي د ګورنمنت سره د خپل طریقواله د رشیا په سر باندې مکمل تعلقات نشي خرابې دي. باوجود د دې چې ټرمپ په انډیا باندې 50% ټیکسز ولګول، باوجود د دې چې 50% په جرمانه ولګول کته د رشیا نه تیل اخلي، باوجود د دې چې ټرمپ بار د پاکستان صفاتونه کول، د پاکستان د حکومت به صفاتونه کول چې انډیا بړکاو کې انډیا کار کی، پاکستان ته بيدام وی چې یاره دغلت کې پتیلو باندې مونږ کار کوو، ستاسو سره چې کم یو بدی کم سمندر دی پدې کې خه کافي وافر مقدار کې تیل دي په شریک کار کوو، تیل لو بس بیا به په انډیا مور خرڅه ته. مطلب دې حد پر راغلی چې هغه د شخکارېدل چې جوړ امریکا خو د پاکستان ډېر خوګ مرګره دی او د انډیا سره تعلقات بیخي خراب دي. خو تاسو ته به ما سوي چې د دې دوانو انټرست یو دي او یاد ساته د چا چې انټرست یو وي نو هغه چرته جدا کېدی نشي. دا ارزي د خپل طریقواله دی، باقي دنه په دنه د دوانو ډیپ سټیټس یو دي، د انډیا ډیپ سټیټ او د امریکای ډیپ سټیټ. او ته پته ده چې په دې مختلف قسم ریجنز کې زمونږ انټرست ټون کې یو دي، مونږ به یو ځای لراځو، یو ځای له اوسېدل، یو ځای له راتلل دا پکار دي، دا د وخت ضرورت. په انډین اوشن کې د دوانو مفاد یو دي، په جنوبي ایشیا کې د دوانو مفاد یو دي، په مشرقي ایشیا کې د دوانو مفاد یو دي، د دنیا په مختلفو حصو کې د دوانو انټرستس کامن دي. نو دا کې دی نشي چې د دوانو تعلقات بالکل د یو بل سره د سپیو پیشو شو بالکل د یو بل جدا شي، داسې نشي کېدای. نو هغه تاو قتل د سکار وشو چې اوس په مالیشیا کې هو ایسیان میټینګ روانو. ایسیان یو ګروپ ته اسوسییشن اف ساوث ایست ایشین نیشن، ساوث ایست ایشیا کې کوم ملکونه دی هغه یو ځای شوي دي، ګروپ جوړ کړی د خپل اقتصاد، د خپل معاش لپاره، د خپل سیاست لپاره، د مختلفو ګټو لپاره، ریجنل سکیورټي لپاره کار کوي، مختلف سيزونه په قلار شامل دي. یو ګروپ د ایسیان دا غي میټینګ په مالیشیا کې. نو الته کې دا وزرای دفاع ته دي. نو اوس چې کوم د امریکای وزیر دفاع دی هغه وزیر دفاع نه وزیر جنگ دی، ځکه چې د هغه د وزارت دفاع نوم وزارت جنگ دی. اوس ټرمپ بدل کړو، موږ په خبره کړو کنه. نو دا سیکریټری اف ډیفنس، سیکریټری اف وار پیټ هیګز دی د امریکای، او دا راجنات سنگ سیکریټری اف ډیفنس وزیر دفاع دی د انډیا. دوه د یو بل سره ملاو شو، ډیلی ساين کو د لسو کالو یو ډیفنس پیکټ دی یو بل سره ساين کو، د دفاع معاهده دی یو بل سره ساين کړل چې د یو بل په دفاع کې به د یو بل په کار راځي. اوس ګوره دومره اهمه نه ده دا د دفاع معاهده، دومره اهمه نه ده خو اهمه بیا هم ده. ته به وایې چې څنګه اهمه نه ده خو اهمه بیا هم ده. دا د دفاع معاهده څخه په لومبي ځل نه ده شوې، دا د 2005 نه را روانه ده. هر لس کاله بعد دوی رینیو کوي، دا رینیو کړل چې لس کال پورې نور هم اوس د یو بل سره چلو. نو معاهده خو د هغه وخت نه را روانه ده، خو دوی پکې داسې خاص کار نه دی کړی، خاص داسې عمل یې پې نه دی کړی. نو چې خاص عمل یې نه دی کړی د هغې نه به تا ته ښکاري چې عمل پې نه کېږي، نو دونه خو اهمه نه شوه که نه، بلکل ټیک ته دونه اهمه نه شوه. خو اهمه ولې شوله؟ اهمه په دې شوله چې سوچ ته دې ته وکړه چې عمل پې هغه شان نه کېږي نو بار یې رینیو کوي. ولې؟ د دې رینیول مطلب دا دی چې دوی دقیقې ورځې ته په تمه باندې ناستي چې په کومه ورځ باندې ضرورت رالی که نه دواړه به یو ځای کېږي، کو بیا میزایل جوړول، کو ډرونز هم جوړول، کوم جیټس جوړول، کوم انټیلیجنس شیر کول، کوم هر څه کول چې د دشمن خلاف یې په کار راول. مین د دوانو کامن دشمن دی چاینا، د هغې دپاره به امریکا د انډیا برپور مدد کوي. بیا ډیفنس پیکټ خو ساين دی، برپور مدد به کوي، او په هغه برپور مدد کې چې انډیا سټرانګ کېږي که نه د چاینا خلاف، دغه انډیا به دا خپل قوت استعمالي د پاکستان خلاف. نو دغه غټه ایشو جوړوي بیا پاکستان ته. اوس چې کوم دا ډیفنس پیکټ دی که نه، په دې کې دوی د یو بل سره دا خبرې وکړي چې ګوره د یو بل سره به د ټیکنالوژي کوآپریشن کو، دا ټیکنالوژي کوم ډیولپ کېږي. امریکا هم په ټیکنالوژي کې په مخکې باندې روانه ده، په انډیا کې هم د ټیکنالوژي یو ریس روان دی. نو دا ټیکنالوژي به په شریکه د یو بل سره شیر کوو، په شریکه به کوآپریټلی به کار کوو، په بره باندې به ځو په ټیکنالوژي کې به په شریکه ترقي کوو، شریک کار به کوو. دغه شان کې ډیفنس کوآپریشن، د ډیفنس د دفاع دپاره چې کوم هتیار مونږ جوړو، کوم اسلحه مونږ جوړو، نو په یو ځای به جوړو.
دغه میزایل جوړول شو، هایپرسونیک میزایل شو، کروز میزایل شو، بیلستیک میزایل شو، انټر کانټیننټل بیلستیک میزایل شو. ځکه چې خو انډیا ته امریکای الاو کړي دي چې کولای شي په پاکستان باندې پابندي لګوي. دغه شانته کې جیټ شو یا هر قسم د دفاع هتیار دی یو ځای به کار کوو، یو ځای به ډیولپ کوو. دغه شانته کې به انفارمیشن شیرینګ کوو، د یو بل سره به اطلاعات شیر کوو، د ټیکنالوژي په باره کې، د دفاع په باره کې څه معلومات امریکوي زما سره انډیا ته به در کوم او څه انډیا ستا سره به مال راکوي. اوس د انډیا سره خو په ټیکنالوژي کې دونه معلومات نشته، خو په جاسوسي کې به وسره نو که جاسوسي هغه معلومات کم از کم غواړي. په دې کې د انټيليجنس شیرینګ خبرې هم شته چې په ډیټیل سره بیا انویل کې او انلاک کې. نو دا خبرې دی په دې کې کړې دي چې په دې طریقه باندې د یو بل سره کار کوو. نو دای دغه ورځې له ساتلې دي چې کله بیا ضرورت راتلو، حسب ضرورت په وخت ضرورت د یو بل سره به دوی भरपूर مدد کوي. سپیشلی د یو بل مطلب دا دی چې انډیا به د امریکای سره مدد وکړي، امریکا به د انډیا مدد کوي چې ته چاینا را سم لو. دا ټایم دی دشمن د دوانو د په بره باندې راځي او انډیا چې مضبوطی کی کنه دغه مسله په پاکستان ته پیدا کیږي. د دې نه مخکم ډیفنس پیکټس د انډیا سره ساين شوی، چې هغه د پاکستان د باره یو ایشو ده، یو مسله ده.